په جمعات کې پاسې دو نو دغه شان څه اشتیا لنګیز تقریر وکړو او بیا یې وویل چې د اختر نه وروسته په کونړ کې غزا ده او تاسو موږ له چانده راکوئ. نو دغه طالب ته دغه دهشتګرد ته موږ دا ویو چې خدای دې د غزا څه هلاک او تباه کا ته هغه در ته په کونړ کې په چا باندې غزا کوي، ته په پښتون باندې، ته په مسلمان باندې غزا کوي، تا هغه طرف ته چې کوم دی په ډیم په بند باندې غزا کوي، ته هلته په چا باندې غزا کوي. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. گرانو ملګرو، تاسو ته پته ده چې د اختر مبارک ورځ را روانه ده، نو دی په اولی سره تاسو یو څو خبرې شریکول غواړم. هغه دا چې دلته د پښتونخوا په زیز جماعتونو کې دهشتګرد د جهاد په نوم باندې په چندو پسې راځي، هلته دا اشتعال انگیز تقریرونه کوي، هلته چې کوم دی د قرآن آیاتونه او حدیثونه د مقتدیانو ته وړاندې کوي، او هغه چې کوم دی د جهاد په نوم باندې هغوی دوکه کوي. نو دغه طالب ته دغه دهشتګرد ته موږ دا ویو چې دلته د جهاد نه منکر څوک دی، ته دا آیاتونه او دا حدیثونه وړاندې کوي. د جهاد نه خو چې څوک منکر شو خو هغه کافر شو، هغه د اسلام نه ووتو. خو آیا ته په جهاد په چا باندې کوې؟ ته په بر وطن کې، په افغانستان کې، ته په مسلمان باندې، ته په پښتون باندې جهاد کوې؟ کنا هلته چې کوم دی د هغو په ترقیفته کارونو باندې ته جهاد کوې، ته په چا باندې جهاد کوې؟ د جهاد خو خپل اصول دي، خو ته به اصول ولې زده کوې؟ اصول خو چې کوم دی هغه خلک زده کوي چې کوم اصلي مجاهدین وي، کوم رښتیا جهاد کوي. ته خو د مفادو دپاره لګیای، ته خو چې کوم دی وطن پرست یې، ته خو چې کوم دی د روپو دپاره، د تنخواه دپاره لګیای، ته خو افغان چې کوم دی، ته پښتون په دغه تنخواه باندې وژنې، نو ته به ولې بیا د جهاد اصول زده کوې؟ نو تاسو پښتنو ته خواست کوو چې دغه دهشتګرد او دې خلکو ته دا چاندې مه ورکوئ، ستاسو په دې چاندو باندې، په دې روپو باندې هغه طرف ته په بر وطن کې افغان پښتون ورور وژني، هلته چې کوم دی مسلمان وژني، هلته چې کوم دی د هغو کاروبار ته نقصان ورسوي، نو په دې کې ډېر احتیاط کوئ. د تېره ورځ د یو ملګري خبره کوله، وایي چې د جمعې په ورځ باندې په جومات کې پاسېدو، نو دغه شان څه اشتعال انگیز تقریر وکړو، او بیا یې وویل چې د اختر نه وروسته په کونړ کې غزا ده او تاسو موږ له چانده راکوئ. نو دغه طالب ته دغه دهشتګرد ته موږ دا ویو چې خدای دې د غزا څه هلاک او تباه کا، ته هغه در ته په کونړ کې په چا باندې غزا کوي؟ ته په پښتون باندې، ته په مسلمان باندې غزا کوي، ته هغه طرف ته چې کوم دی په ډیم په بند باندې غزا کوي، ته هلته په چا باندې غزا کوي؟ آیا هلته روس راغلی دی؟ هلته یو بل کافر راغلی چې ستا ملک ته، ستا چې کوم دی اسلام ته نقصان ورسوي؟ تا خو د انګریز سره، ستا خو د کافر سره سوله وکړله، ښه خبره ده چې یو کافر چې کوم دی ستا ملک ته نقصان نه در رسوي، ستا مذهب ته نقصان نه در رسوي، دغه سره سوله په کار ده، دغه سره جنگ نه دی په کار. د جهاد خو یو طرف ته تا ته خدای د جهاد حکم درکړلی، نو بل طرف ته دام ویلی دی چې من قتل نفسا بغیر نفس نو فساد فی الارض فکأنما انما قتل الناس جميعا. چا چې یو انسان، د یو انسان خبره دلته شوې ده، من قتل مؤمن خبره نه ده شوې، د یو مسلمان خبره نه ده کلی. په قرآن کې الله پاک ویلي چې د یو انسان قتل چا وکړو په ناحقه باندې، مطلب بغیر د قصاص او یا بغیر په ځمکه کې د فساد د خورېدو، دغه د یو انسان قتل چا وکړو، گویا د هغه د پوره انسانانو قتل هغه وکړو، هغه پوره انسانان مړه کړل. نو دلته چې کوم دی تاسو دا ولې نه زده کوئ؟ تاسو چې کوم دی په ناحقه باندې د خلکو وینې ولې تویوئ؟ تاسو پښتانه هلته ولې وژنئ؟ تاسو چې کوم دی د هغو کاروبار ولې خرابوئ؟ بله خبره دا، دلته په باجوړ کې، زوربندر په علاقه کې چې کوم دی دهشتګرد ګروپ او خلک چې کوم دی را پیدا شوي دي، هلته خپل کیمپ جوړ کړی دی، هلته چې کوم دی عام عوام تنګی. د تېرو ورځ کې یو کس موږ سره رابطه وکړله، نو هغه وویل چې موږ ډېر تنګ کلي وو، د جومات نه چې کوم دی د اوبو او د بجلی لین هم بوستلی دی، او هلته چې کوم دی څوک جومات ته ورځي نو دی پسې وسله راوباسي، او هلته یې دباوي، هلته ورته دمکیانې ورکوي چې زمونږ خلاف به څوک خبره نه کوي، دهشتګردو خلاف به څوک خبره نه کوي. نو دغه سخوا کې په سل میټره کې نږدې د فوج چیک پوسټ هم شته دی، خو هغه به بالکل الیکشن نه اخلي. موږ دا نه وایو چې دا به د عیسائی یا د فوج خلک وي، خو آیا دی چې کوم دی دلته کولی عام ګرځي، دلته سره د وسلې ګرځي، دلته په جوماتونو کې چاندې کوي، نو دا ادارې دا په ولې در پاکستان ریاستي ادارې دې خلاف اکشن ولې نه اخلي؟ دلته که موږ پوره نه خبره کوو، زمونږ خلاف خو بیا ډېر ښه اکشن اخیستی کېږي، دلته خو زمونږ ملګري په ناحقه چې کوم دی اف آی آرونه پې کېږي، گرفتاریاں کېږي، او دغه دهشتګرد چې کولاو ګرځي دغه ته دلته هیڅ نه ویلی کېږي. نو موږ د دې ریاست نه دا مطالبه کوو چې دا دهشتګرد دلته کنټرول شي، دلته چې کوم دی ځای په ځای باندې دا چاندې غواړي، یا طرف ته خو سوله شوې ده، نو چې دا انګریز ته سوله شوې ده، نو بیا دې طرف ته په جوماتونو کې دا چاندې ولې کېږي؟ دغه ریاست نه بیا دا مطالبه کوو چې دا دهشتګرد دلته کنټرول شي، دا دلته نه ختم کړل شي. بله خبره، دلته زمونږ چې کوم دی مشران شهیدان شوي دي، دلته خلکو قربانیانې ورکړي دي،
که دغه دهشتګردو سره د عوامو یو ځل بیا کلیش راشي، بیا ورسره لانجه راشي، بیا لاندې وځي، بیا پکې داسې قتلونه وشي، نو د دې ټول هر څه ذمه دار چې کوم دی دا به دا ریاستي ادارې به د دې ذمه دار وي، ځکه چې د وسنه کولاو پریښې دي ایس وطه نه وی سره د وسلو ګرځي، عام عوام تنګوي، په جوماتونو کې چاندې کوي، ایس وطه نه ویلې کېږي، نو چې څه نقصان هم دې پښتنو ته سباله ورسېږي، هغه په هر ځای کې دی، هغې به د دې ریاست چې کوم دی د دا ریاست به ذمه داري، دا ریاستي ادارې به ذمه داري. یو آخري خبره بله ده چې تاسو ته پته ده چې د اختر نه وروستو په شپږشتم تاریخ د مئی به په شمالي وزیرستان په دتاخیل کې د پی ټی ایم یو غټه جلسه کیږي، نو د پښتونخوا په هر ځای کې چې کوم پښتانه دي باید هغه خامخا په دغه جلسه کې خپل شرکت وکړي، دغه دپاره ویډیوګانې جوړې کړي، دغه دپاره کمپین وچلئ، او تاسو خامخا په دغه جلسه کې شرکت وکړئ. مهرباني.